Health Check at 11 tonight. Elon Musk's brain implant company called Neuralink says it's gotten permission from U.S. regulators to begin testing its device in people. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نو لسمه سره انسانانو د پاره په ټکنالوژي کې د کامیابی زمانه شمارل کیږي. د انسان په سرګو کلونه شوی دي چې د ځمکې ته راغلی دی او دا ډیره د حیرانتیا خبره ده چې انسان صرف په سل کاله کې دنده داسې ټکنالوژي ایجاد کړه چې هغه د مخکینی زمانې د ټکنالوژي یوې حصې ته هم نه رسیږي. نن سبا انسان د هرې ورځې په تیریدلو سره داسې څیزونه ایجاد کوي چې هغې ته په کتلو سره دی په خپله ډیر په حیرت کې پریوزي. نن سبا ساینسدانانو د دماغو دپاره یو چپ جوړ کړی دی. د دې فایده به دا وي چې هغه کارونه د کوم په کولو کې چې به انسان ډیر مهنت کوو اوس به هغه صرف په سوچ کولو سره کیږي. یعنی خپل لاسونه او جبې خوځولو ته به هیڅ ضرورت نه وي. مثال په تور ته ودی په دغه وخت کې لاره مان شي نو د دې بندولو لپاره به لاس وړلو ته ضرورت نه وي بلکې ته چې کله د دې بندولو سوچ وکړي دا به فورا بند شي. یا ته چا د کال کول غواړي نو موبایل کې به دغه کس نمبر په خپل ډایل شي. دا چپ چې کومي کمپنۍ جوړ کړی دی د هغې نوم دی نیورالینک. دا نوم د دوه الفاظو نه مرکب دی، یو دی نیورا او بل دی لینک. نیورا نه مراد هغه نیورانز دي کوم چې زموږ ستاسو بدن کې موجود وي. نیورانز زموږ بدن کې موجود یو جال دی. د دې په ذریعه سره میسج ځي دماغ ته. دماغ زموږ ستاسو بدن کې ډیر پیچیده او حیران کن سیز دی. که دماغ موږ د کیمرې په ذریعه سره زوم اوټ کو نو دا ښکاري ته به چې دا یو کهکشان ګلیکسي ده په کوم کې چې په سرګاو یربا ستوري او سیارې موجود وي. نو دماغ له دې حد نه دا معلومیږي چې د دې دوه پیدا کونکي ذات یو دی. اوس راځو خپل مقصود ته. کله چې د میسج دماغ ته راورسي نو دماغ بدن ته حکم متوجه کی او د دې نیورانز په ذریعه سره دا حکم زموږ د بدن هغه خاص حصې ته رسي کوم چې د یو کار کولو حکم کیږي. د دې مثال داسې دی چې ته یو ویډیو ګوري په دې دوران کې ستاسو ذهن ته دا راشي چې دا ویډیو لږ مخکې کول غواړي. د دې کار شروعات سره سترګو نه کیږي. ستاسو سترګې ډیټا واخلي او د نیورانز په ذریعه سره دماغ ته میسج ورسي. دماغ سره بدن هغه حصې ته حکم توجه کی د کوم په ذریعه سره چې ویډیو مخکې کولای شي د میسج لاس ته راورسي او دینه بعد دا ویډیو مخکې کی. د دې کار اسانولو لپاره دا چپ جوړ کړی شوی دی. دې چپ کې دنده د 1024 پورې الکتروډز موجود دي او دا د ویښتانو زیات باریک دي. دا چپ په دماغ سره نږدې فټ کیږي بغیر د نقصان نه او ته دا چپ د یو خاص وایرلس په ذریعه سره چارج کولای هم شي. نو ته چې کوم یو شی استعمال ډیر کی هغه بل دې سره کنیکټ کی. مثال په تور ک موبایل له کمپیوټر دی یا الارم دی وغیرہ هر یو شی چې تر هغه استعمال ډیر کی هغه بل دې سره په بلوټوث باندې کنیکټ کی. او بیا چې کله ته دغه شی ځان کولو یا اف کولو سوچ وکي نو صرف پر سوچ سره به دغه شی ځان کیږي هم او اف کیږي هم. دا چپ په دماغو کې لګي او د دې د لګولو دا کار به ډاکټران نه کوي بلکې دې لپاره خپل خاص روبوټس وي. دغه روبوټ به په 4 غنټو کې دنده دا چپ ستاسو دماغ ته کوزي. د دې چپ جوړونکي کمپنۍ په یقین سره دا خبره کوي چې دې په لګولو سره به انسان ته هیڅ نقصان نه رسي او د دې استعمال به انسانانو د فائدې لپاره کیږي. ټول ناول د دې چپ تجربه په شادوګانو باندې وشوه او دا غینه بعد بیا ویډیو شیر شو چې په هغه کې شادو لګیا دی خپل سوچ سره په کمپیوټر باندې گیم کوي. په دې سره ډیر شادوګان مړ شوي هم دي لیکن بل اخر دوی د دې په فټ کولو کې کامیاب شو. ملګرو دا چپ چې انسانانو لپاره څومره فائدمن دی نو دومره نقصان دی هم دی. غټ نقصان یې دا دی چې د دې ډیر تعلق د کمپیوټر سره دی او څنګه چې کمپیوټر هک کیږي نو دا شان بیا د انسان دماغ هم هک کېدلی شي. بل دا چې دا چپ یو کمپنۍ جوړي نو ظاهره خبره ده چې دغه کمپنۍ والا به په دې باندې کنټرول هم لري. نو د دې مطلب دا دی چې کله دا چپ عام شي په انسانانو کې نو د ټولو انسانانو دماغ به یو کمپنۍ په کنټرول کې راشي. ابي چې هغه غواړي نو هغه رنګ لري استعمال هم کولای شي. انسانان به چرته هم د دې عادي نشي. بل نقصان دا دی چې د هر انسان په ژوندۍ کې څه خاص رازونه وي او دې دا چرته هم نه غواړي چې دا رازونه دي چې ښکار شي. بل طرف ته دې چې په لګولو سره بر انسانانو مثال د یو سکرین شي هر څه به کې خواصي ښکاري او دې کمپنۍ اوس پورې د دې نقصاناتو حل نه دی بیان کړی. ملګرو دا خبر چې بکله علماء په منبر کولی چې جنت کې به فراخ نعمتونه وي او انسان ته به هر نعمت شي په خواهش کولو سره میلاویږي. ملحدینو چې بکله دا خبري واورېدې نو دا به یو مزاح ګڼو او خندا به یې کوله. اوس تاسو ګورئ انسان د دې قابل شو چې داسې وړوکی څیز جوړ کړي چې د هغې په ذریعې سره انسان د هر مشقت کار ځان ته اسان کړي. ملګرو دا چپ انسانانو جوړ کړی دی نو ستاسو د هغه ذات باره کې څه خیال دی چې هغه انسان پیدا کړی دی. تاسو په دې سوچ وکئ او د الله د طاقت اندازه ولګوئ.